राजा बिल्कुल दस दखाने ची बस मावे समाये बताबे खिदमत के बिल्कुल दुनिया की चुक निश्ता प्लारी सीन हो रहा है मूड स्पी खोल स्वा बिल्कुल चुक निश्ता बस दर पदर कर देता भाई समाज प्लार दे गरीब होते सड़े तो बता किस्मत के कर रहा हूँ रक्षा के समय रेखा जमा कोर के योजना डूर दबो मैं करो नन्हे उठी नहीं उलिदा नंद पद्म कलश को
ما خپل زوی ته آواز وکړو نو پدې سیمه تاسو په ټوګو باندې
बाबा दौड़ता शिकार होगा जिदा शरीफ जरा नहीं को तो रसो बाबा उधर शागिर की मैं पूरी पूरी सरा हाँ बाबा तो सुकर को पूरी सरा पोस्ट में हो बल का Thank you.
ماما امكا خدا رسول دوورا ماما امكا تخب خواهست زوانی و گرا او زما در نازک بدن و گرا زما دی پین و اختر لک شرم و گا که پا ماما دی اقید نورا دی نوار شخ پل پلا بده بو تو گا او خلیشا لارنا او دفلارنا بابا زما مور څوک وا چپ ولې شي بابا مالا جواب راکا دا زمانه دا خبره ولې پټه کړې بابا چې زما مور یو ډمه وا او تا دا هغې په ګوراولو باندې پردې اچولې تا د پلار په جامه کښې زما سره دومره لویه دشمني ولې وکړه بابا دومره لویه دشمني ولې وکړه چې وړاندې بکوال څو نه کړې وړاندې هر څه کړي دي ستا د ښېګڼې دپاره مې کړي دي دا څنګه ښېګڼه ده بابا چې زه دې چا ته د سترګو چوتولو پرې نښودمه اوس اوس به زه هغه سترګې د خاورو سره خاورې کړمه چا چې زما سترګې د خلکو په ما کښې ټیټې کړي دي هغه وجود به همېشه دپاره ختم کړمه کوم چې زما دپاره یو پیغور جوړ شوی دی بابا خو اوس زه نور دا پیغور نه شم اولی دی بابا نه شم اولی دی Ah!
وزرينا تسلا اجا بوتلا او خلقا ادتشا بوتلا او كالزمانة پتے زريني زبطا دا دنیا پا یو بچ کیون پرین زبا زبطا دا زمکی دا تلنا او باسما زمکی دا تلنا سوا مخی تا چچا لکای خوزولی دا نو دا گوش پای پا گوشوی دا تیری گرتی دی کولی تیرا چگی دی دا خان ندی انتقام ویسکو اوز پرتوسا دیکی ات خان در آغا وقت پوری پرتوسا چی تر سو دیا جگیری راست شوی خان ماتم گل پریخ کاری تا ترسا جان دے دا ورشا اور رہ والا گل پری تو کو گشرے بارے مخورا مخورا دا رضا خان راغلے دے تالے زلوبے راوڑی زلوبے رضا چی منپلی جر باندو کن رضا منپلی باو کن رضا او بسم اللہ رضا بابی رضا کینا کینا والے کنو یا کینا بابی رضا خان دیر مو دا پس ما بیاولی دا سکا می دل تراوستا چی دا ملنگین دا خپل رور آ دا خپل رندار دلی وان تو پدر واخنم خان دوم را غیرت مرا کار چی پیولتا پتو دنیا زلزل راولیم دا زلزل در راولیم مرا که تا زلزل راوسته ملنگین دا ندار جو دیر کرده دو دا خپل اصولو کی بندری وار چوا دا دا مجا پسر که خزونه که Да.
زما سکه خور ده خو لورې خدای خبر چې اوس په دې څه چلو شو هغه رکشې والا زما په خیال صنوبر ژوندی دی صنوبر ژوندی دی یا پیرا بابا را رسی کې نعره تکبیر تاسې کوئ بچې بابا ټول ورځ مې په جارو کولو کولو باندې ملا ماته شوه ما وایي چې نن پسې دا شی راوړه او دا شی د ویښه نه ختم کړه چې نه ګندي او نه پاڼې نه بچې په دې نه ګزار کول خو زما په زړه ګزار کول دي د دې په کتو خو زه د ژوند آخري ورځې تېروم بابا دا خو په جړا باندې سر کړو ما په منتونو د شبکې ترو نه دا تبر غوښتلو او ته یې چې دلته د خیر ته ورته ګوره او خانده او بچه او نگوا بابا دا کلا لویگی بچه چه تو زوانی گنو دا با خوم زوانی برا بچه هم تاونه خود زوانه شو اس تو به تو هم زوان چه رای کنا سمان دو جون زفر پا ختم دو ده اس بو رایش کنا از این چیز تا ده تیتن پرمان ده دنیا نک تک زوان آشو تل چیت زمان پاڑان دے این امینا رات خان دے خوشالا اسے خبر نشید خبدانا خوشالا اسے خبر نشید خبدانا تات زمان دغا دوادا تا زما تغ دوالا چیو ساحت رانا جدا شیر زمردستر گو نتناشی زمردستر گو نتناشی اس خبر جدائی دا سمر گرانا اس خبر جدائی دا سمر گرانا تا تبنا دغا دوادا تا تبنا دغا دوادا جو دنیا زمین دمی دیو جانا تاک زمان دغا دوا جا تاک زمان دغا دوا جا آو خلی شب بغیر تا بودا دا سیخ کاری گی جس تا دلو خور نشتا کنی تا شرافت و دایا دنو نبا خبر وی خلی شا کنی تا کینچے پشانت وہ شہزاد گئے گھبراوے گا ماں دا زمو خاندانی نہ خدا سما دا مور پنا سن دا سے ہو دا ہوشے خپل خور دا عزت انتقام واغشتو دا هم ستا نو دا نوریا گلیسو
खुशाले खबर जिसता लूरदा नूर हमरा निर्देश हुए उस खुस्ता और जमूंगा रिश्तेदारी बुलबुल को तखपले जाने कीमत माना कर्जदार